السلام علیکم د زینو سکویر په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو سره د میټرک او د اف اس سی د ډاکومېنټس پوره ویریفیکیشن پروسس سټپ بای سټپ ډسکس کوو. په سټپ 1 کې به موږ د ډاکومېنټس پریپریشن ډسکس کوو چې کم ډاکومېنټس پکار دي، د هغې څونه فوټوکاپیز پکار دي. نو ټولو کې لاول موږ سره د میټرک ډي ام سی او د میټرک سرټیفیکیټ پکار دی، یعنی د لسم کلاس ډي ام سی او د لسم کلاس سرټیفیکیټ. همدغه شانې د اف اس سی ډي ام سی او د اف اس سی سرټیفیکیټ پکار دی. هم د دې سره چې کوم دی موږ سره یو فوټوکاپي پکار ده. اوس دلته دا خبره ځان سره یاد وساتئ، هغه سټوډنټانو چې هغوی فرش اف اس سی کړي او د سرټیفیکیټ ورته لا نه ایشو شوی، نو هغوی دا خبره ځان سره یاد وساتي چې دوی به ارجن سرټیفیکیټ ته اپلای کوي. د ارجن سرټیفیکیټ اپلای طریقه کار دا دی چې د ټولو نه لاول به دوی خپل د کالج نه چې کوم نه دوی اف اس سی کړي هغې نه به ان او سی راخلي. بیا به دا ان او سی دوی بورډ ته وړي. په بورډ کې به دوی د دې چې کوم سرټیفیکیټ فیس دی هغه به جمع کوي. سره د سرټیفیکیټ د ان او سی سرټیفیکیټ او فیس سلیپ دوی به دا په بورډ کې جمع کړي. په نیمه ګنټه یا په ګنټه کې به دوی ته د دوی سرټیفیکیټ ایشو شي. څنګه چې موږ تاسو ته وویل، په سټپ 2 کې به هغه ډاکومېنټس به ځان سره بورډ ته ویسئ، لکه د میټرک ډي ام سی او د هغې سرټیفیکیټ، یعنې د لسم ډي ام سی او د هغې سرټیفیکیټ، او همدغه شانې د اف اس سی ډي ام سی او د هغې سرټیفیکیټ، یعنې د لسم ډي ام سی او د هغې سرټیفیکیټ، د دې سره د دې یوه فوټوکاپي. چې څنګه تاسو دا ډاکومېنټس بورډ ته ویسئ، دلته به تاسو د یو ډاکومېنټ په حساب پیسې جمع کوئ، د هر ډاکومېنټ چې خپل فیس وي. خو دا یو خبره ځان سره یاد وساتئ چې تاسو به هلته تپوس وکړئ، ځکه چې اکثر رولز ریګولیشن بدلیږي، نو هغې حساب سره به تاسو فیس جمع کوئ. چې څنګه تاسو فیس جمع کړو، دا سلیپس به ځان سره وساتئ. په سټپ 3 کې به موږ سره تاسو داسې چلو کوئ چې کوم ستاسو اوریجنل ډاکومېنټس دي د هغې فوټوکاپیز او تاسو چې کوم فیس جمع کړی د هغې اوریجنل سلیپ، دا به تاسو ویریفیکیشن آفیس ته ویسئ. یو د دې خبرې خیال وساتئ ځان سره چې اکثر بورډز کې د ډي ام سیز چې کوم ویریفیکیشن آفیس وي هغه جدای او د سرټیفیکیټ جدای، نو هغه حساب سره به تاسو خپل ډاکومېنټ سبمیټ کړئ او د پروسس ویټ وکړئ. په ګنټه نیمه کې به تاسو ته ستاسو ویریفاید ډاکومېنټس میلاو شي. کوم چې ستاسو فوټوکاپیز وي هغه به تاسو ته په سیل انویلپ کې میلاو شي. د دې خبرې خیال وساتئ چې کوم تاسو سره سیل انویلپ دی دا چرته هم کولاو نه کوي. که چېرې تاسو دا کولاو کړو نو آی بي سی سی به چرته هم دا نه اکسپټ کوي. تاسو به دوباره بیا دا سټپس فالو کوئ او ویریفیکیشن به کوئ. د بورډ ویریفیکیشن ستاسو دلته پوره شو. د آی بي سی سی ویریفیکیشن دپاره به موږ تاسو ته تفصیلي ویډیو جوړو. ډېره مننه.